ته خوای چې شال نه دی شړې ورپسې ګرځي ته خوای چې شال نه دی شړې ورپسې ګرځي خو بیا هم د یارانو مشورې ورپسې ګرځي مننه ته خوای چې شال نه دی شړې ورپسې ګرځي خو بیا هم د یارانو مشورې ورپسې ګرځي او منم دی چې دا سر به د غربت په خاورو خړ وي منم دی چې دا سر به د غربت په خاورو خړ وي خو ومنه درنې درنې پګړې ورپسې ګرځي ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه منم دی چې دا سر به د غربت په خاورو خړ وي خو ومنه درنې درنې پګړې ورپسې ګرځي مننه او یو دوه شعرونه عرض دي چې په زور وي په رضا که په مینت امن په کار دی په زور وي په رضا که په مینت امن په کار دی او د خاورې له په هر قسمه قیمت امن په کار دی مننه په زور وي په رضا که په مینت امن په کار دی د خاورې له په هر قسمه قیمت امن په کار دی او د امن جنازه مې اومه هغوی په اوبو کړې د امن جنازه مې اومه هغوی په اوبو کړې دا څوک چې وایي مینه محبت امن په کار ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه د امن جنازه مې اومه هغوی په اوبو کړې دا څوک چې وایي مینه محبت امن په کار دی ډېره مننه او د غزل مطلب عرض ده چې ساتلی مې دی اوسم کمنی په درستخان ساتلی مې دی اوس هم کمنی په درستخان یو ګل دی و جوړ کړی درې په درستخان ډېره مننه ډېره مننه ساتلی مې دی اوس هم کمنی په درستخان یو ګل دی و جوړ کړی درې په درستخان مننه او شعر دی چې د مینې او د امن فلسفو کې به یورپ کړو د مینې او د امن فلسفو کې به یې ورک کړو راغونډ به مې چې پلار نه شو د شپې په درستخان ډېره مننه ډېره مننه د مینې او د امن فلسفو کې به یې ورک کړو راغونډ به مې چې پلار نه شو د شپې په درستخان او شعر دی پروفیسر صاحب چې مونږ ګورو مخلصۍ او پیرزوینې په تندي کې مونږ ګورو مخلصۍ او پیرزوینې په تندي کې دا نه ګورو چې څه به راتګ دی په درستخان ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه مونږ ګورو مخلصۍ او پیرزوینې په تندي کې دا نه ګورو چې څه به راتګ دی په درستخان مننه او شعر دی چې میلمت میلمه ته مونږ هغه احترام لرو په زړه کې میلمه ته مونږ هغه احترام لرو په زړه کې چې چا ورته مړې کړې وي ډیوې په درستخان ډېره مننه ډېره مننه میلمه ته مونږ هغه احترام لرو په زړه کې چې چا ورته مړې کړې وي ډیوې په درستخان مننه او شعر دی چې کوایي چې خوند رنگ دی قدرتي پکې پیدا شي کوایي چې خوند رنگ دی قدرتي پکې پیدا شي نو مکه نه بغیر د کلمې په درستخان ډېره مننه ډېره مننه کوایي چې خوند رنگ دی قدرتي پکې پیدا شي نو مکه نه بغیر د کلمې په درستخان او مننه او شعر دی چې کور نه به د هسې چرته لوخې کې سره وړو چې کور نه به د هسې چرته لوخې کې سره وړو سکل به لکه خلکو د خوردې په درستخان مننه ډېره مننه چې کور نه به د هسې چرته لوخې کې سره وړل سکل به لکه خلکو د خوردې په درستخان مننه او مکته عرض ده چې کور به پی چې کور به پی مننه بخنه غواړم کوربه په حمایت ته د ستونو نه وخلاص کوربه په حمایت ته د ستونو نه وی خلاص پراته چې ساک سوکړه په یو شملې په درستخان مننه ډېره مننه ډېره مننه کوربه په حمایت وی د ستونو نه ډېر خلاص پراته چې ساک سوکړه په یو شملې په درستخان بخنه غواړم کوربه په حمایت ته د ستونو نه وی خلاص کوربه په حمایت ته د ستونو نوی خلاص پراته چې ساک شوکړه په یو شملې